کاش چې زه ژوندی وې ما به سجدې کولې ما به منځونه کولې ما به تهجد کول ما به قرآن سره مینه کوله ما به قرآن سره مینه کوله ما به محمد رسول الله سره مینه کوله ما به صحابه سره مینه کوله زما ژبې به غیبت نه کولو زما سترګو به بدنظري نه کوله زما لاس به بل مسلمان ته تکلیف نه رسولو یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی هاي هاي کاش چې زه ژوندی وې کاش چې زه ژوندی وې کاش چې زه ژوندی وې د رب کائنات قانون دی دا دنیا دار الامتحان دی دا سٹیج دی زه په دې طرف راو ختم بیان شروع دی اوس به بیان ختم شي زه به کوز شم تاسو نه به اجازت غواړم ای د دې دنیا مثال داسې دی ګیره به سپینه شي په ځان به پوه نه شي ملا به ټیټه شي په ځان به پوه نه شي اچانک به دې په سترګو باندې خړه راشي چې ډاکټر له لاړ شي تا ته به چشمې ولیکي ستا نظر کمزوری دی رو رو به سترګې نظر به وفا نه کوي دا نظر به بې وفایي شروع کړي دا خپې به بې وفایي شروع کړي بیا به په امسا باندې په ډنګورو باندې ګرځئ بیا به بل ته وایي ما د لاس نه ونیسه یو ټیم به داسې راشي اے تجھے پہلے بچپن نے برسوں کے لایا جوانی نے پھر آ کے مجنوں بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے منگتے تماشی جوڑی کڑی دی پلار مڑ شو ته نه پوهېږي مور مړه شوه ته نه پوهېږي بازار ته لاړې په خپله دې ورله کفن واخیسته پلار دې په خپله ولمبو تاسو کله مړی لمبولی دی ته ورته وګورو څومره عاجز زنه دې ورله وتړله ته اوس هم نه پوهېږې او دې ځینې په شاک او په منډه منډه یې مقبرې له ویسه ته اوس هم نه پوهېږې فاعتبرو یا اولي الابصار په مزار مې داسې چپ ولې تېرېږې تورې خاورې خو اواز کولی نه شي عجیبه رحمانه زړه دې د کتو دی چې مرګی په دنیا شته او ته لا خاندې ای دلته دم او قدم دواړه په حساب دی پل غلط پلاره مک د بې حسابه الله در ښکلي علما در کړي دي وګوره څومره فکر دی ورسره ستاسو دا بچي چې دې مدرسې ته او دې جومات ته راله نو دوی داسې و دا پګړۍ چې په سر کړي دي څومره ښکلی پټکی ورته په سر کړی دی زه وایم ای مورې اوس چې دا بچی کور ته درځي او ته ورته په انتظار یې چې زه به دې ښکلومه او زه به دې خپلې سینې پورې را جوخ کمه او ته دې خپل بچي ته په انتظار یې چې دا بچی به کله کور ته راځي که نه اے مورې د دې بچي د ښکلولو نه مخکې هغه فقیر هغه مولانا صاحب هغه قاری صاحب ته ډېرې دعاګانې وکړه الله د ده په ژوند کې برکت واچوه الله د ده په علم کې برکت واچوه الله د ته ډېر شته د حلالو ورکه چې زما بچی د دې لارو کوڅو نه راوچت که وګوره څومره ښکلی قاری صاحب یې جوړ کړی دی څومره ښکلی تاج یې ورته په سر کړی دی وګوره دا د ده فکر دی دا د ده سوچ دی چې رب العالمین ورله وجود ورکو ستا بچی د کامیابۍ انتها ته رسولی دی دا موږ چې دلته ناست یو دا زموږ خپل کمال دی د خو د دوی فکر دی که نه په مجلس د عالمانو بسر زر شي که څوک کاڼې وي او که لوټه د صحرا نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کو ارادت ہو تو دیکھ ان کو یدی بیزا لیے بیٹھے ہیں اپنے آستینوں میں تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں ډیر د تکلیفونو نه بعد راغلی دي نو ستاسو په جوماتونو کې او ستاسو په مدرسو کې ناست دي تاسو چېرته وزګار ټیم کې راشئ په دې جومات کې د دوی یو کمره
ایسے خلوت خانه غونتی وړه شانتې کمرې د کتابونه پکې پراته او د هغه کتابونه ګوري او جمع ورکوي او تکبیر اولا سره مونځ کوي او ستاسو بچو ته سبقونه وایي او ترجمې کوي او مسائل بیانوي. یو مولانا صاحب غریب ترجمه کوله، زه په لار باندې روان وم، څومره بې حسه معاشره، څومره د غفلت په خوب وده معاشره. زه په لار روان وم، څومره تفسیرونه یې کتلي دي، څومره خواري کړې ده. 2 کسان ورته ناست دي او څوک ورته وایي په لوډ سپیکر کې مه کوه، سو کوئی په تیز یې مه کوه، سو کوئی په مزه یې مه کوه، سو کوئی کور کې بیماران دي په هغوی د اواز ښه نه لګي، څوک په یو حالت کې، څوک په بل حالت کې، ته پکې دلته نه قرآن را شروع کې که نه. نو دې غریب په دې سوچ کې زړه مات شي چې خدایه څه وکړم. یو مولانا صاحب ډېره ښکلې ترجمه کوله، اواز به یې راته، ما یې مولوي صاحب 3-4 ورځې وشوې، اوس دې د ترجمې اواز نه راځي. خیر خدای بیمار شوی که څنګه؟ ما ته مولانا صاحب بیمار شوی خو نه یم، خو خلکو تیښتې له راوستم. ما وی ولې؟ و یو راشي چې داسې مه کوه او بل راشي چې هغسې مه کوه. دا خو ستاسو د دې بچو غوندې نوجوانان دي، دا اپریشیټ کوي، دوی سره مینه وښئ. دې چې ترجمه وکړي، تقریر وکړي، جمع ورکړي. دې قاري صاحب اوس دلته تلاوت وکړو که نه، دله یو 500 روپۍ 200 روپۍ 50 روپۍ په لاس کې کېده، شاباس ماشاءالله ډېر زبردست. ته الټه د خپې ویل لګیا یې، تا ورله خپې ووالې، دی به دا جومات پرېږدي، سبا به یې په دغه چوک کې ګاډۍ لګولي، غریب په ټماټر خرڅوي. که دی برباد شو او وجه یې ته نو تا ته به څومره اجر ملاویږي. تا دا سوچ کړی دی؟ بیا ټول را جمع شي او مشوره کوي. ملا صاحب هم وشړو، دی مه شړئ، د اصلاح وکئ، د سره مینه وکئ، د سره محبت وکئ. د الله په ذات مې د قسمي، چا عالم سره مینه وکړه، محمد رسول الله وایي د ما سره مینه وکړه. چا ما سره مینه وکړه، د الله سره مینه وکړه. چا الله سره مینه وکړه، الله به په خپله ذمهوارۍ جنت ته داخل کی. نو دی په دغه خپله کمره کې ناست دي، لږ ټیم وباسئ، ورځئ ورسره کښېنئ. مولانا صاحب ترجمه کوله، 2 کسان ورته ناست دي. د اتوار شپه وه، زه په لار روان وم، کلي کې واده و. اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا، ماضی تو سنہرا تھا مگر حال کھو گیا. صدی را سرا په جعلي نوټونو دکاندار سودا ورکوي. صدی را سرا جولی هم نیولی، جولی هم سوری ده. ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائے کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. د اتوار شپه د واده دی، د ګانو بجانو پروګرام جوړ دی، مشران هم ناست دي، کشران. کرسو کټونو کې ځای نشته دی، خلک په ځمکه باندې ناست دي. دا قرآن به سبا د الله په عدالت کې شکایت نه کوي چې الله دوی ما سره مینه نه ده کړې. الله زه چې په کم کور کې په کمه کوټه کې پروت وم او په ما باندې څومره ګردونه او دوړې پرتې وې، دی زما په خوا کې په دې ډبل بیډ باندې په دې کټ باندې ملاستو. خو الله د زه نیم راغستی، د ټوله شپه د موبایل په بدنظرۍ کې تېره کړې. او که دا قرآن وی، الله د موبایل په شیشه باندې سکرین باندې دوړه نه وه، الله ما باندې ګردونه پراته و، پاڼې مې دومره زړې شوې وې چې چا به اړولې اب ضعیفه شوې وبشلې دی. ما یو جومات کې د قرآن شریفونو المارۍ را کولاو کړه، جولاګانو پې جالې اچولې دي.
چاته وې دیوال ته وې د وفادار مرګره دی درا واخلی د زنکدن کی مرګره دی قبر کی مرګره دی روز محشر کے پولیس رات کے میزان کے مرګره دی دی بور سر جنت ته داخل شي دی بور دوی تسو کې ته ډېر وفادار یې کنه دی بور ته مسکې شي وای ز قرآن عظیم الشان تا دنیا کې ما سره مینا کړې ده نن ز تا سره وفا کوم وفا بکو کنه ان شاء الله ډېر لوی مجمع په نظر راځي مشران دي پکې ماشاءالله کشران دي نوجوانان دي تاسو نه یو پوښتنه کوم تاسو د ناستو خلکو کې چاته پته ده چې مال به مرګ کله راځي چاته پته شته نشته الموت یأتی بغتتن اچانک فیصله ده نو چې موږ ته دومره پته نه لګي کنه چې زه به د دې سټیج نه کوز شم او کنه تا سترګې بېګا د شپې پټې شوې چې سار به وغړېږي او کنه چې دومره ذمهواري ستا نشته دی او بیا هم دومره د غفلت په خوب ودی بس دی د غفلت ختم کړي د یو بل دردونه محسوس کړي د یو بل په تکلیفونو کې شریک شي د خپل کشران سیروزو کې ولګي دا د دعوت تبلیغ د فکر سره منسلک دلته ستاسو په دې پېښور کې دا د مختار الدین شاه صاحب مفتی صاحب دا د سید الله شاه صاحب دغه ځای کې دارالایمان مرکز دی د خپل کشران الته ولېږئ چې د اهل الله په لاس کې لاس کېدی الته به د تهجد طریقه زده کړي الته به د بل د دردونو احساس زده کړي الته به زندګي زده کړي الته به اخلاق زده کړي الته به د سجدو حسن زده کړي الته به د اعمالو حسن زده کړي الته به الله وپېژني الته به ایمان وپېژني الته به محمد رسول الله وپېژني الته به جهاد پیچنی التبا د خپل خواهشاتو هغه خواهشات چې دې د ګناهونو دلدل ته غورځولې د هغه خواهشاتو مقابله به پیچنی التبا الله پیچنی ان شاء الله رب العالمین به د رحم فیصله را لیکي یو ښکلې خبره وه دې ذهن کې تاسو سره مې شریکه کړه الله دې موږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي ایک وامر د عمل هم پې وکړو که نه کامیابي به میلاو شي او که عمل هم ونه که بس صرف دومره ده چې وخت به ضایع شي موږ به ماسې ستړي شو ستاسو به هم وخت ضایع شي عمل ضروري شی دی عمل به کوو که نه انشاءالله ما ته وګورئ یو سړي چانه چرګه پټه کړې وه یو سړي چانه چرګه پټه کړې وه چې کور ته یې راوړله نو خپل زوی له یې ورکړه چې دا چرګه خرڅه کړه زوی چرګه اغوستې ده او چوک ته لاړو دې خپو کې ایښې ده او بره بره ګوري بل غل پې راغلی دی هغه چرګه هغه پټه کړې ده چې کله د سړی کور ته راغی دا زوی نو پلار یې ورته وویل وایي بچیه په څو دې خرڅه کړه وایي دا جي سر په سر لاړه وایي څنګه سر په سر لاړه وایي چې په څو دې راوړې و بس هم په هغې لاړه ته هم پټه کړې وه که نه بس موږ نه هم چا پټه کړه او مشرانو به ویل نه چا چاتلې او نه چا چا راغلي هسې نه چې دا خبرې سر په سر لاړې شي د دې بیان نه بعد د بیان تذکرې کوئ کومه خبره وشوه څنګه وشوه څنګه به عمل کوم څنګه به د بچي تربیت کوم څنګه به د خپلې لور ته د بیبي فاطمې حیا بیانومه خپلو کورونو کې باقاعده ماحول جوړ کړئ دا خپل بچي کېنوئ دا موبایلونو ته مه حواله کوئ
ماشومان له کارټونان جوړ کړي دي چې دا غینه لګ غټ دي هغه له گیمونه جوړ کړي چې دا غینه لګ غټ دي هغه له ټیک ټاک ډرامي فلمونه داسي برباد کړو چې د زندګۍ نه خون ختم کړي دي دوی را جمع کوي که جمعات کې مولانا صاحب ترجمه کوي راشي ورته کې نه خپل بچی راولي دوی سره کې نه وي ان شاء الله د معاشري بهترین انسان بتی جوړ شي راولو بدوی سبا کینو کنه ان شاء الله لاسونه اوچت کوي وعده کوي دوی سره وکینو کنه ان شاء الله دا الله حکمونه بمنو کنه ان شاء الله اے د ختم نبوت دفاع وکاو کنه ان شاء الله د ناموس صحابه دفاع وکاو کنه ان شاء الله کده دین او اسلام د خاطره د جهاد ته امراغه نو خپل ځان به قربانو کنه ان شاء الله الله دې موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.